السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږ د ایواپوریشن اف لیکویډز. د لیکویډز ایواپوریشن به وایو، خو د ایواپوریشن نه مخکې په دې ذهن کې چې کوم کنفیوژن دی، ایواپوریشن او ویپرایزیشن، په دې کې به فرق وکړو چې ایواپوریشن څه ته وایي او ویپرایزیشن څه ته وایي. نو د دې به زه تاسو له یو اگزامپل درکړم او انشاءالله تاسو په دې باندې پوره پوهیږئ. لکه دې خو ورې زم سره یو لیکویډ دی، ما یو لیکویډ واغست، اني لیکویډ کیدای شي. خو د اسانتیا لپاره مونږ وایو مونږ څه شی واغست، اوبه هم واغستی، واټر. کم لیکویډ هم واغست، واټر. اني لیکویډ ته اغستی شي، ټیک شو. او دې له ما څه شی ورکو، هیټ مې ولا ورکو. څه مې ولا ورکو، هیټ. او مونږ داسې ویلي وو چې کله مونږ یو شیز له هیټ ورکو نو د دې ټمپریچر به څه کېږي، انکریز کېږي. د دې ټمپریچر انکریز کېدو 20 ډګري سنټیګریډ، 30 ډګري سنټیګریډ، ډیش څه ته ورسېد، 100 ډګري سنټیګریډ ته. چې کله د دې ټمپریچر 100 ډګري سنټیګریډ ته ورسېدو نو دې لیکویډ څه شي سټارټ کو، بوایلینګ یې سټارټ کو. څه شی سټارټ کو، بوایلینګ. مونږ ته پته ده د اوبو بوایلینګ پوینټ څه شی دی، 100 ډګري سنټیګریډ دی. دیز بوایلینګ چې کله سټارټ کو نو په دې بوایلینګ پوینټ باندې دا لیکویډ چې کوم دی، دا اوبو دا کم سټیټ ته روان شو، ګیشیس سټیټ ته. د دې نه سټیم روان شو، تپ ته روان شو، مونږ یې اینو ښه په سترګو باندې اینو. دې فینامنا ته وایي ویپرایزیشن. څه ورته وایي، ویپرایزیشن. کله چې یو لیکویډ د لیکویډ سټیټ نه ګیس سټیټ ته بدلیږي په کم ټمپریچر باندې، په 100 ډګري سنټیګریډ باندې. که هر لیکویډ نو ته بیا 100 ډګري سنټیګریډ نه بیا به موږ بوایلینګ پوینټ وایو، ځکه چې د هر لیکویډ بوایلینګ پوینټ جدای. کله چې یو لیکویډ په خپل بوایلینګ پوینټ باندې د لیکویډ سټیټ نه ګیس سټیټ ته ځي، دې فینامنا ته وایي ویپرایزیشن. څه ورته وایي، ویپرایزیشن. صحیح شو. په ویپرایزیشن باندې پوه شوي چې کله یو لیکویډ له ته هیټ ورکړي، د بهر نه ولا څه هیټ سورس ورکړي، خاص څه سورس دی ورکو، څه سورس دی ولا ورکو. دا هیټ د دې ټمپریچر انکریز کوي چې کله د دې لیکویډ ټمپریچر د دې بوایلینګ پوینټ ته ورسي. د جنرال لیکویډ خبره کوم، که د اوبو خبره کوم نو د اوبو ماته معلوم دی، د اوبو بوایلینګ پوینټ دی 100 ډګري سنټیګریډ. که د اوبو خبره کوي نو موږ وایو چې د اوبو ټمپریچر کله 100 ته ورسي، 100 د دې بوایلینګ پوینټ دی، دا لیکویډ به ګیش سټیټ ته روان شي، ویپر شي. ته به په سترګو باندې ایني، دا قصه به ایني په سترګو باندې. هلکه د اوبو نه تپ خېږي، اوبه روانې دي، څه کم سټیټ ته روانې دي، ګیش سټیټ ته. دې فینامنا ته څه وایي، ویپرایزیشن. څه ورته وایي، ویپرایزیشن. اوس دې خو وګوره، دغه لیکویډ دی، زه بیا اوبه کنسیډر کړم. ما اوبه واغستې، صحیح شو، H2O. او دا ځل ولا ما څه هیټ سورس نه دی ورکړی. ګورې هیټ سورس، دلته مې هیټ سورس ورکړی او دلته هیټ سورس نشته. دا اوبه دلته پرتې دي، نو موږ ته دا پته ده چې زر زر به نه کېږي، ښه سلو به کېږي، خو دا اوبه به زموږ سره الوځي، ویپر سټیټ ته به ځي. لکه که تاسو لیدلي، تاسو په یو لوښي کې اوبه کېدئ او 5-6 غنټې بعد راشي نو اوبه کمې شوي. څه شوي، کمې شوي. نو دا اوبه خوټ کېږي نه، بوایلینګ نه کوي. صحیح ده که نه؟ نه ولا د بهر نه موږ څه هیټ سورس ورکړی، خو بیا هم دا اوبه الوځي، ویپر سټیټ ته ځي، ګیشیس سټیټ ته بدلیږي. د لیکویډ سټیټ نه کم سټیټ ته ځي، ویپر سټیټ ته. او داسې ځي چې موږ یې په سترګو نه وینو. ګورئ دا ویپر زما په بلیک باندې جوړ کړی، موږ یې وینو نه، په سترګو باندې موږ وینو نه. ته اوبه ویني چې اوبه کمیږي، اوبه کمې چې 5-6 غنټې ورته ناستې مسلسل ورته ګوري نو اوبه به کمیږي، خو دا ګیس سټیټ ته چې په سترګو باندې نه ویني. نو دې فینامنا ته څه وایي، ایواپوریشن. څه ورته وایي، ایواپوریشن. اوبه لاړې والوتې، خو بوایلینګ پوینټ ته لا نه دي رسېدلي. ورې بوایلینګ پوینټ نه چې په یا به 30 ډګري سنټیګریډ ټمپریچر یا به 35 وي، دې نه کم هم کېدای شي. هر ټمپریچر چې اوبه به څه کېږي، الوځي به. لکه د دې اسان اگزامپل به زه تا ته داسې وکړم چې تا په یو تار باندې اچیل دي کپړې، صحیح ده که نه؟ کپړې دې په تار باندې واچلې، ته ورته داسې ناستې ګورې، ورته وخت تېرېږي 10 منټ 15-20 کپړې ورو وچېږي که نه؟ چې وچېږي نو څنګه وچېږي، دا اوبه دې چېرته ځي، اوبه د دې کپړو نه الوځي، کم ځای ته ځي، ویپر سټیټ ته ځي. صحیح ده که نه؟ لیکویډ سټیټ نه ګیشیس سټیټ ته ځي، خو په سترګو باندې ته ایني نه، او نه دې بس څه لاندې نه اور بل کړی چې کپړې دې وخوټ کولې، 100 ډګري سنټیګریډ دې ورته ټمپریچر انکریز کړي چې اوبه دې بوایلینګ سټارټ کړو. نه عام ټمپریچر دی، اوبه روانې دي، ویپر سټیټ ته ځي، په سترګو باندې نه ویني. دې عمل ته څه وایي، ایواپوریشن. څه ورته وایي، ایواپوریشن. او زمونږ ټاپک نن دی ایواپوریشن اف لیکویډز. نو زه به اوس بیا تاسو اول په دې ایواپوریشن اف لیکویډز باندې پراپر پوه کوم. ډیفینیشن به زه په اخره کې لیکم. کوم ځای کې به یې لیکم، په اخره کې، په دې ځای اخره کې نه. ټول چې کله لیکچر ختم شي نو په لاست کې چې ما کله ډیفینیشن ولیکو پوه شه چې لیکچر ختم شو. مونږ وایو
موږ کاینټیک مالیکولر تیوري موږ ته وایي کاینټیک مالیکولر تیوري چې مالیکولز چې کوم دي مالیکولز آف میټر are in continuous motion مسلسل به په موشن کې خدا خبره مونږ په کاینټیک مالیکولر ماډل آف میټر کې کړل کنټینیوسلی او پس کې په موشن کې او د دې موشن د وجینا چې کومه انرژي نو موشن د وجینا چې کومه انرژي هغه ته موږ سوایو کاینټیک انرژي سوایو کاینټیک انرژي او موږ د سویلو چې ایوریج کاینټیک انرژي اف ایچ مالیکول ته موږ سوایو ټمپریچر ایوریج کاینټیک انرژي اف ایچ مالیکول is equal to temperature د سو برابرۍ د ټمپریچر نو اوس تا ته پته ده که ایوریج کاینټیک انرژي د مالیکول سیوا وه نو ټمپریچر به سیوای که ایوریج کاینټیک انرژي د مالیکول کمه وه نو ټمپریچر به صحیح کم وي زه دا خبره لیکم ښایي ګریټر دی ایوریج کاینټیک انرژي تاسو ته پته راګورئ دا د ایوریج علامت دی صحیح ده که نه نو څه چل وي ګریټر ویل بي the temperature greater will be the temperature دا د لیکوډ خبره کو ها د کم خبره کو د لیکوډ سټیټ اف میټر زم سره درې دي هر یو کې ته دا خبره کولی شي خو دلته موږ سپیسیفیکلی د لیکوډ خبره کو نو که د لیکوډ د مالیکولو ایوریج کاینټیک انرژي سیوا و نو ټمپریچر به صحیح greater will be the temperature of liquid او زه به سره ولیکم چې وایس ورسا and وایس ورسا مطلب دا دی که د دغه لیکوډ د مالیکولو ایوریج کاینټیک انرژي کمه وه نو زموږ سره به د دې ټمپریچر بیا صحیح کم وي اوس ایوریج کاینټیک انرژي د مالیکولو ولې اخلو نو دې خو ګوره دا ایوریج کاینټیک انرژي ځکه ګوره دا مالیکول ګوره دا داسې روان دی په دې ځای کې د بل څه ودرېږي داسې راغی داسې لاړ بیا داسې لاړ وال اپ کنټینر سره ودرېږي داسې لاړ د هر یو مالیکول به انسټنټینیس ویلاسټي ډیفرنٹ ګوره دا د دې مالیکول موشن دی بل مالیکول به داسې رواني بیا به داسې لاړ شي نو د هر مالیکول خو انسټنټینیس ویلاسټي ډیفرنٹ ده که نه ځکه مونږ د هر مالیکول ایوریج کاینټیک انرژي اخلو انسټنټینیس یې نه اخلو ځکه چې انسټنټینیس خو یو پورته روان دی بل داسې روان دی بل په دې ځای کې داسې به رواني نو د هر یو دا به مختلف وي نو زه وایم چې instantaneous velocity of each molecule is different صحیح شو د هر مالیکول انسټنټینیس ویلاسټي به صحیح مختلف وي اوس چې دا موشن کوي د دې موشن د وجې نه به د دې کاینټیک انرژي د موشن د وجې نه به د دې څه شي کاینټیک انرژي اوس موږ وایو دا مالیکول چې په دې لیکوډ کې باونډ دی نو دا چا رانیول دي د دې مالیکولو په منځ کې کم یو فورس دی اټریکټیو فورس زه وایم د مالیکولز are bound to the surface دلته چې دا کم سرفیس دی دننه خو زموږ سره ټیک د باونډ دی خو د دې سرفیس مالیکول خبر کوو دا مالیکول چې کم دی د دې ګوره دا داسې ډایرکټ الوزي ویل نه چې ایوریج کاینټیک انرژي شته چې زه دلته وایم چې دا داسې موشن کوي داسې کوي نو د دې ځای کې دا داسې موشن ولې نه کوي ډایرکټ پورته د دې لیکوډ د دې سرفیس نه پورته الوزي ولې نه نو موږ وایو دا ځکه نه الوزي چې دا چا نیول دي دا د اټریکټیو فورس دی د مالیکولو په منځ کې د دې مالیکول او د دې خواته چې دا کم مالیکول دی د دې دواړو په منځ کې اټریکټیو فورس دی او دې فورس دا رانیول دي صحیح ده که نه the molecules are bound to the surface by attractive forces between the molecules په منځ کې چې کوم اټریکټیو فورسز دي هغه څه کړل دي دای رانیول دي
چې دا رانیول دي نو څه چل به کېږي اوس به ځینې مالیکیول داسي چې موشن خو کوي کاینټیک انرژي شته خو د ځینې مالیکیولو سم اف د مالیکیول کاینټیک انرژي به څه وکړي د اټریکټیو فورس هغې به کاینټیک انرژي دومره سیوایي چې دا اټریکټیو فورسز به اوورکم کړي او د دې سرفیس نه به بهر ته وځي اسکیپ بشي څه بشي اسکیپ بشي او دقه د دې سرفیس نه چې دا کم مالیکیول اسکیپ کیږي مونږ یې اینو نه خو دا مالیکیول چې د دې سرفیس نه اسکیپ کیږي دې عمل د مونږ ته څه وایو ایواپوریشن اف لیکوډ ورته وایو څه ورته وایو ایواپوریشن اف لیکوډ او د دې سرفیس نه چې دا کم مالیکیول اسکیپ کیږي د دې اسکیپ کېدو دپاره دې مالیکیولو ته د ایکسټرنل هیټ ضرورت نه چې ته پسې اور بل کړي چې اور دې پسې بل کو بیا به هم کېږي ما داسې نه دي ویلي چې بیا به نه کېږي خو د ایکسټرنل هیټ سورس نه بغیر به کېږي ځینې مالیکیولو کاینټیک انرژي به دومره سیوایي چې د دې او د دې مالیکیول په منځ کې دا کوم اټریکټیو فورس دی د دې نه به هم سیوایي نو چې دې مالیکیول کاینټیک انرژي کله د دې اټریکټیو فورس نه سیوا شوه نو دا مالیکیول به د دې سرفیس نه بهر ته وځي او دې سرفیس نه بهر وتو دی عمل ته موږ څه شی وایو ایواپوریشن اف لیکوډ نو زه دا خبرې لیکمه ډیفینیشن مې لا اوسه پورې نه دی کړی پراپر ډیفینیشن په آخره کې کوم شاباش تاسو دا زر زر ولیکئ 1 2 3 دا به بیا زه صفا کوم زه داسې لیکم ښه اوس دې خوا وګورئ some of the molecules of the liquid have enough kinetic energy to overcome the force of attraction leave the surface and get escaped سرفیس به لیو کیو څه بشي اسکیپ بشي د سرفیس نه به بهر ته وځي ګوره دا زم سره یو لیکوډ دی په دې باول کې لیکوډ پروت دی د کم مالیکیول انرژي چې د اټریکټیو فورس نه سیوا شوه ګوره د دې مالیکیول به د دې بل مالیکیول سره اټریکټیو فورس ځي که نه چې د دې کاینټیک انرژي کله د اټریکټیو فورسز نه سیوا شوه ورکم یې که دا فورس نه وبه وځي دی که کمه وتې نو نه به وځي ګورئ ښه چې کله سیوا ونه دا به څه کې ورکم به کې بهر ته به وځي او دې اسکیپ کېدو ته څه وایي evaporation the escaping دا proper definition نه دی ښه of high energy molecules from the surface of a liquid is called evaporation خدا کمپلیټ ډیفینیشن نه دی هر خبره به پکې اوس په نظر کې مونږ اخلو او دا ډېر سلو پروسس دی تاسو ته پته ده رو رو به دا زموږ سره کې څه کېږي ایواپوریشن به کېږي لکه که بوایلینګ ته ته وګورې څه چې څنګه په اوبو پسې هیټ ورپسې کې اور پسې بل کې د دې ټمپریچر به اول انکریز کېږي چې څنګه 100 ته ورسېد په 100 باندې بوایلینګ سټارټ کېږي دا قضیې خبره کوم چې کله څنګه بوایلینګ سټارټ کړي نو دا ایواپوریشن به ډېر تیز دومره تیز تب به دې الوځي ته به یې اوبه به رو رو کمیږي مسلسل به اوبه کمیږي ایواپوریشن ډېر فاسټ پروسس دی خو evaporation نه سوري ویپرایزیشن ډیر فاست پروسس دی په بوایلینګ پوینټ باندې یا د هغې نه بعد های ټمپریچر باندې به کېږي ایواپوریشن زم سره په هر ټمپریچر باندې کېږي چې د کم مالیکیول کاینټیک انرژي د اټریکټیو فورس نه سیوا کېږي هغه بار ته وځي نو دا زم سره څه کوي کېدای شي چې په 10 ورځو کې دا اوبه والوځي کېدای شي چې په یوه میاشت کې والوځي هغه ډیپینډ کوي چې څومره مالیکیول د دې د سرفیس نه ځي په سترګو باندې به ته اینیم نه او د سرفیس نه به صرف الوځي د کوم ځای نه به الوځي د سرفیس نه نو دا ډېر سلو پروسس دی او دې ته د ایکسټرنل هیټ سورس ضرورت نشته او بوایلینګ ته چې کله اوبه خوټ کوې دې ته د ایکسټرنل هیټ ضرورت دی چې ته کله ویپرایزیشن کوې که نه نو ته به پسې هیټ ورپسې کې بوایلینګ به سټارټ شي د بوایلینګ نه بعد به دا اوبه د لیکوډ سټیټ نه دغه ته ځي ګیشیس سټیټ ته هغې ته ویپرایزیشن وایي او دلته هم ویپرس ته ځي خو دلته به ډېر سلو ځي صحیح ده که نه بهر نه به پسې مونږ هیټ نه ورکوو او نه به ټمپریچر وله 100 ډګري سنټیګریډ ته رسوو په هر ټمپریچر باندې به دا ایواپوریشن کېږي نو زه اوس پراپر ډیفینیشن لیکم فاینل صحیح ده که نه د پروسس او بس بیا زموږ لیکچر ختم دی ښه د پروسس
in which a liquid هر خبره وبکې اوس مونږ څه کوو راولو را شامله وبه پکې the process in which a liquid slowly خبره مې پکې راوست convert into its vapor liquid با convert کیږي its vapor ته نه خو چې کله boiling مونږ start کوو هم liquid vapor ته convert کیږي خو هغه fast او دا صحیح slowly convert into its vapor بلا په ویپرایزیشن کې چې کله موږ د لیکوډ نه ویپر څخه بدلو نو موږ ول د لاندې نه هیټ ورکړی هیټ سورس هم ول ورکړی هغه ګرمي دلته به څه شي اوس کم ټمپریچر باندې ویپرایزیشن کېږي بوایلینګ پوینټ په 100 ډیګري سنټیګریډ باندې دا غي نه بعد به ویپرایزیشن کېږي ته به نه نو اوس دلته ګوره د ویپر ان وچ د پروسس ان وچ لیکوډ سلولی کنورټ انټو اټس ویپر اٹ اني ټمپریچر ورې بوایلینګ په خاص ټمپریچر باندې کیږي بوایلینګ په خاص ټمپریچر باندې کیږي الته به دا غینه بعد چې کوم ویپرایزیشن دی هغه جدا پروسس دی او دلته به دا په هر ټمپریچر باندې کیږي اټ اني ټمپریچر نو اټ اني ټمپریچر خو زموږ سره د اوبو د پاره که زه واخلم نو اني ټمپریچر خو 120 هم کېدی شي 140 هم کېدی شي 70 هم کېدی شي 80 هم کېدی شي نه نو که زه خو چې اني ټمپریچر 120 هم کېدی شي نو 120 خو د بوایلینګ پوینټ نه سیوا دی نو اوس زه یو بل خبره ولیکم چې په هر ټمپریچر باندې کېږي خو هر کم ټمپریچر یادو د بوایلینګ پوینټ نه لاندې ټمپریچر یادو which occur convert its vapor at any temperature below its boiling point ور any temperature اغسته شي خو کم یو د boiling point نه لاندې چې کم ټمپریچر کې تاسو د اوبو خبره کې نو د 100 نه بره چې کم بوایلینګ دی نه خو بوایلینګ دلته هم وای پرته چې ته موږ سوي ویپرایزیشن ایواپوریشن چې ته کله کنسیډر کې نو د بوایلینګ پوینټ نه لاندې ټمپریچر تخلي په 30 باندې په 35 په 40 ټمپریچر څومره انکریز کینی ایواپوریشن به انکریز کیږي خو بوایلینګ خو د اوبو په 100 باندې کیږي نو د 100 نه چې لاندې کم ټمپریچر په دې هر ټمپریچر باندې به زم سره څه کیږي ایواپوریشن دا به کوم عمل کیږي سلو وي liquid become state ته ځي vapor state ته ځي below its boiling point او بل اخیرنی خبر به ټول خبر یو پکې راشي boiling د پاره د heat ضرورت دي تر heat ضرورت نشته without the aid of any external heat source د external heat source د ضرورت نه د مدد نه بغیر صحیح ده کنه is called evaporation of liquid سواتوي evaporation of liquids الکه پوه شوي پی چې پوه شوي نو بس دا زموږ نن لیکچر یو شارټ شان او آی هوپ چې په دې کې بس کنفیوژن نه که څه قسم کنفیوژن مې نو بالکل تاسو په کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ دا به ولیکئ شاوټ ځان سره او بل لیکچر پورې د الله په امان ثانک یو ویری مچ